₹500 خدای د اتوار د ورځې دلته سودا چې ما دا چې سمره دلته ستالونه لګي په دې کې ډیر زیات خلک راځي د حیاتباد خلک راځي وسره چې کوم زمګدار رنگ روډ خلک ته تاجباد د ناصر باغ د دې سیټ ته ترجمرو د پوره خلک راځي او د دینه مستفید کیږي لکه دلته ریټونه مونږ ته کمپیریټیولی ډیر خملاويږي زمونږ نوم فضل هادی دی او دلته کې مونږ په بازار ملي تراغلی دي د وځي نوغلی دلته ټول غوی باران خلک راځي بازار سوټ بابس او ته بسو دي دلته کې مونږ 6.5 مطلب د بازار نوم ډیر زیات کم لیول کې مونږ چلو دی بادرنګ کیلو په 100 روپے دلته مونږ ورکو 2 کیلو په 30 ورکو کدو 2 کیلو په 30 کریلا کیلو په 30 په اسلام آباد کې 150 روپے کیلو دی بینګن جی 2 کیلو په 30 مټر دی کیلو په 100 په اسلام آباد کې دلته په 40 او 30 روپے ملاويږي تاسو لپاره